بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ د طریقة العصریه د اولې حصې 163 نمبر سبق دی او الدرس التاسع والثلاثون یو کم څلوېښتم نمبر درس دی. په نن درس کې به التلمیذان فی المدرسه دوه شاګردان په مدرسه کې. تلمیذان دلته کې تلمیذ شاګرد ته وایي خو دلته مراد طالب دی. په مدرسه کې دوه طالبان په مدرسه کې دوه طالبان او دې کې زموږ د الفاظو معنی هم شوي دي، بیا ورپسې یو ضروري قاعده هم شوې ده او ورسره پکې اولنی سبق هم شوی دی. نن درس کې به انشاءالله زموږ استفهامیه جملې دي، د هغې جوابونه به ورکوو. په دې استفهامیه جملو کې د تصنیې مشق شوی دی د دوه کسانو، یعنې د دوو کسانو دپاره اول دغه استعمال شوی دی، انتما ضمیر استعمال شوی دی، تاسو دواړه. انتما انت معنا ده ته یو کس، انتما تاسو دواړه. نو انتما دلته کې د انتما دوه کسانو لپاره استعمال شوی دی. من استفهامیه دی، سوالیه دی، سوال د سوال دپاره راځي. ته څوک یې؟ من انته، ته څوک یې؟ چې دوو کسانو ته وایي تاسو څوک یې، نو من انتما تاسو دواړه څوک یې؟ یا خالد و یا شاهد. من انتما یا خالد و شاهد. من انتما یا خالد و شاهد. اے خالد او شاهد تاسو دواړه څوک یې؟ نو دوی جواب ورکوي نحنو. دا نحنو ضمیر چې دی که نه، نحنو ضمیر دا د دوو کسانو دپاره م استعمالیږي او د دوو نه زیاتو دپاره م استعمالیږي. د زیاتو څه حد نشته او د کم دوه دي. دوه کسان چې وي هغوی به هم ځان له نحنو استعمالوي، که 200 کسان وي هغوی به هم ځان له نحنو ضمیر استعمالوي، او که 2 لکه کسان وي هغوی به هم ځان له نحنو ضمیر استعمالوي. نحنو معنا ده مونږه. اخوان د اخوتون جمع ده، اخوتون یو ورور ته وایي، اخوه یو ورور، او اخوان بیا دوه رونو ته، او تلمیذ یو شاګرد ته وایي، تلمیذان دوه شاګردان، دوه طالبان. نحنو اخوان مونږ دواړه رونه یو، و تلمیذان او شاګردان یو، طالب علمان یو. مونږ دواړه رونه او طالب علمان یو، مونږ دواړه رونه او طالب علمان یو. ٹھیک شو جی. اوس وایي متا تقومانې، متا تقومانې. تقوم معنا ده ته پاسې، تقومو ته پاسې، او تقومانی تاسو دواړه پاسئ. چې دوه کسان یې مخامخ سړي وي نو هغې ته وایي چې تاسو دواړه پاسئ، نو تقومانی. نو متا تقومانی، متا استفهامیه دی، سوال دپاره راځي. تاسو دواړه څه وخت پاسئ، یا تاسو دواړه کله پاسئ، کم ټایم پاسئ، کم وخت پاسئ، یا کله پاسئ. دواړه معنی درې واړه معنی کولی شي. متا تقومان تاسو دواړه کله پاسئ، کم وخت پاسئ. نو هغه ورته وایي نقومو. نقومو دا اوس وګورئ، نقومو فعل مضارع تثنیه و جمع متکلم. فعل مضارع تثنیه و جمع متکلم دا د متکلم صیغه ده د فعل مضارع، خو دلته کې دا د دوو کسانو دپاره م استعمالیږي او د زیاتو کسانو دپاره م استعمالیږي. نو دلته کې به مونږ صرف چې راڅومره تقومو، نقومو، نصلي او نتلوان او نسلمو، نذهبو، نجلسو، نعودو، نذاکرو او ننامو. دا د جمع لپاره هم دا متکلم صیغه استعمالیږي او د دوو کسانو د تصنیع لپاره هم استعمالیږي. نو دلته کې مونږ صرف د دوو کسانو لپاره استعمالوو، ځکه خالد او شاهد نه تپوسونه کیږي. نو خالد او شاهد بیا جوابونه ورکوي، تپوس ترې کوي متا تقومانې، تاسو دواړه کله پاسئ، یا تاسو دواړه کم وخت پاسئ. نو هغې ورته وایي نقومو مونږ دواړه پاسو. دلته به مونږ د نقومو معنا مونږ دواړه ځکه کوو چې دلته د دوو کسانو دپاره دا د تصنیع صیغه استعمال، دا د متکلم صیغه استعمال شوې ده. دا د تصنیع دپاره م استعمالیږي او د زیاتو کسانو د دوو دپاره م استعمالیږي او د دوو لکو دپاره م استعمالیږي. د دې بیا د زیاتوالي څه حد نشته، خو د کموالي د دوو نه کمو دپاره نه استعمالیږي. د دوو نه کمو دپاره د واحد متکلم صیغه ده. اقومو، اقومو معنا ده زه پاسم. نقوم معنا ده مونږ دواړه پاسو یا مونږ ټول پاسو. نو دلته کې به مونږ د دواړو معنی کوو. نقومو فی الصباح الباکر، مونږ دواړه سحر وختي، صباح سحر ته وایي او باکر وختي ته وایي. مونږ دواړه سحر وختي پاسو، مونږ دواړه سحر وختي پاسو. بیا ترې تپوس کوي وایي این تصلیان، این تصلیان تاسو دواړه چرته مونځ کوئ. این معنا ده چرته، تصلیان تصلی معنا ده ته مونځ کې، او تصلیانې معنا ده تاسو دواړه مونځ کوئ. نو این تصلیان تاسو دواړه چرته مونځ کوئ، این تصلیان تاسو دواړه چرته مونځ کوئ. نو هغې ورله جواب ورکوي نصلي مونږ دواړه مونځ کوو فی المسجد جماعت کې. نصلي فی المسجد مونږ دواړه جماعت کې مونځ کوو. نصلي فی المسجد مونږ دواړه جماعت کې مونځ کوو. اوس ته بیا تپوس کوي د خالد او شاهد نه، بیا تپوس کوي وایي هل تتلوان القرآن الکریم،
هل تتلوان القرآن الكريم چې یو کس ته وایي چې ته تلاوت کې نو هغه ته وایي هل تتلو القرآن الكريم هل تتلو آیا ته تلاوت کې ته د قرآن تلاوت کې نو هغه به راته وایي نعم زه تلاوت کوم او چې دوه کسانی نو هغې دپاره تتلوان د یو دپاره تتلو او د دوه دپاره تتلوان هل تتلوان القرآن الكريم آیا تاسو دواړه د قرآن تلاوت کوئ نو دا شاهد او خالد ورله جواب ورکوي نعم او جی نعم او جی نتلوانی مونږ دواړه دا نتلو دا د متکلم صیغه ده بار بار زه کوم چې دا بالکل ذهن کې پخه شي دا د متکلم صیغه ده د تصنیع او د جمع د دوانو لپاره استعمالیږي نو نتلوانی القرآن الکریم نتلوانی مونږ دواړه تلاوت کوو مونږ دواړه تلاوت کوو القرآن الکریم د قرآن کریم مونږ دواړه د قرآن کریم تلاوت کوو نعم معنی ده او جی نعم معنی ده او جی مونږ دواړه د قرآن کریم تلاوت کوو بیا د خالد او شاهد نه تپوس کوي وی هل تسلمان چې یو سړي ته وایي ته سلام کې نو هغه ته وایي هل تسلمو آیا ته سلام کې او چې دوو کسانو نه تپوس کوي چې تاسو سلام کوئ نو هل تسلمانی آیا تاسو دواړه سلام کوئ علی امکما و ابیکما چې یو کس ته وایي چې ته خپل مور پلار ته سلام کې نو هغه ته به وایي هل تسلمو علی امک و ابیک علی امک و ابیک د کاف ضمیر به استعمالی او دوه دپاره چې تاسو دواړه خپل مور پلار ته سلام کوئ نو هغې ته به کوما لفظ استعمالی کوما ضمیر استعمالی هل تسلمان علی امکما و ابیکما آیا تاسو دواړه خپل مور پلار ته سلام کوئ آیا تاسو دواړه سلام کوئ علی امکما و ابیکما خپل مور او پلار ته نو کوما معنا دلته معنا مونږ کو خپل ٹھیک شو جی اصل کې د کوما معنا تاسو دواړه او د ابیکما د ستاسو دواړو پلار امکما ستاسو دواړو مور ٹھیک شو خو دلته د کوما د دې دواړو کوما معنا مونږ یو ځل وکړو خپل ٹھیک شو هل تسلمانی آیا تاسو دواړه سلام کوئ علی امکما و ابیکما خپل مور او پلار ته نو هغې جواب ورکوي نعم او جی نسلمو مونږ دواړه سلام کوو نسلمو مونږ دواړه هم سلام کوو او نسلمو مونږ ټول سلام کوو ټیک شو که هغه دوی او که دوه لکه او که 2 کروڑه وي هر څومره د زیاتوالي څه حد نشته د جمع متکلم صیغې د تسنیه او جمع متکلم صیغه وایي د فعل مضارع نو نسلمو مونږ دواړه سلام کوو علی امنا و ابینا که یو کس وي چې هغه وایي زه خپلې مور ته سلام کوم نو هغه وایي اسلم علی امی و ابي علی امی خپلې مور ته و ابي او خپلې مور پلار ته او چې 2 کسان وي یا زیات وي نو هغې به د نا متکلم صیغه ضمیر استعمالی نسلم علی امنا مونږ دواړه خپلې مور ته سلام کوو و ابینا او خپل پلار ته سلام کوو نو دا نا ضمیر چې کوم استعمال شوی دی نو دا هم د معنی مونږ کوو د خپل او نور نا معنی د مونږ امنا زمونږ مور ابینا زمونږ پلار خو دلته کې وایي نسلم مونږ سلام کوو علی امنا خپلې مور ته دلته د نا معنی مونږ خپله کوو و ابینا او خپل پلار ته نو د دواړو خپل په ځای باندې ما صرف یو ځل خپل واغستو نسلم علی امنا و ابینا مونږ خپل مور پلار ته سلام کوو بیا د دې خالد او شاهد نه تپوس کوي وایي متا تذهبان چې یو سړي ته وایي ته کله ځې نو هغه ته وایي تذهبو متا تذهبو یا یو کس ته وایي چې ته ځې نو هغه ته وایي تذهبو ته ځې او 2 کسانو ته وایي چې تاسو ځئ نو تذهبانی تاسو دواړه ځئ نو دلته دې دواړو ته وایي د خالد او شاهد ته وایي دلته چې را څومره د تصنیعي صیغې استعمال شوي همدغه خالد او شاهد ته اشاره ده نو دلته کې وایي متا تذهبانی الی المدرسه تاسو دواړه مدرسې ته کم وخت ځئ یا تاسو دواړه مدرسې ته څه وخت ځئ یا تاسو دواړه مدرسې ته کله ځئ نو هغه جواب ورکوي نذهبو مونږ دواړه ځو الی المدرسه مدرسې ته صباحا سحر مونږ سحر وختي مدرسې ته ځو اوس بیا د دې دواړو نه تپوس کوي متا کیف تجلسانی فی الفصل کیف تجلسانی یو کس ته چې وایي چې ته کینی نو تجلسو ته کینی او دوه ته تاسو کینی نو تجلسانی او کیف تجلسانی تاسو دواړه څنګه کینی فی الفصل فصل کلاس ته وایي درسګاه ته وایي درسګاه ته نو کیف تجلسانی فی الفصل تاسو دواړه په درسګاه کې څنګه کینی
یعنی په کمی طریقې سره کینئ او ورانی کوئ او کنه په ادب او احترام سره کینئ کنه نور څه شرارتونه کوئ نو هغې وله جواب ورکوي نجلسو موږ دواړه کینو فی الفصل درسګاه کې کلاس کې بادب په ادب موږ دواړه په کلاس کې په ادب سره کینو موږ دواړه په جماعت کې یا موږ دواړه په درسګاه کې په ادب سره کینو. اوس ته بیا تپوس کوي وایي متا تعودانې تعودو معنا ده ته را واپس کېږي چې یو سړي ته وایي چې ته را واپس کېږي نو هغه ته وایي تعودو اردو کې وایي لوټنا. نو متا تعودانې تاسو دواړه کله را واپس کېږئ الی البیت کور ته تاسو دواړه کور ته کم وخت را واپس کېږئ نو هغې ورته وایي نعودو موږ دواړه را واپس کېږو الی البیت کور ته مساء ماښام وخت کې موږ دواړه کور ته را واپس کېږو. بیا ورته وایي هل تذاکرانی فی اللیل ذاکر یذاکرو معنا ده تکرار کول یو خو ګورئ استاد چې درته سبق وښی او هغه بیا ځان له دوه ملګري کینئ او هغه د استاد سبق یو بل سره اړوئ که نه هغې ته تکرار وایي. او یو مطالعه وي مطالعه دې ته وایي چې سبا درته استاد کم سبق ښیي هغه ته نن نه ځان له وګورې نو چې ته یې نن نه ځان له وګورې ځان پې څه ناسه پوهه که بیا به درته سبا په کلاس کې استاد وښیي نو ښه به پې ځان پوهه کړي او بیا چې بیا په سبا د استاد د درس نه پس ځان له تکرار کې ځان له اړئ بیا دوه کسان کښېنئ یو بل سره یې اړوئ نو هغې ته بیا تکرار وایي. نو دلته کې همدا تذاکران معنا تاسو دواړه تکرار کوئ. هل تذاکرانی فی اللیل آیا تاسو دواړه د شپې تکرار کوئ نو هغې ورله جواب ورکوي نعم او جی نذاکرو موږ دواړه تکرار کوو فی اللیل د شپې موږ دواړه د شپې تکرار کوو. اوس ته بیا تپوس کوي هل تنامان متا تنامان متا معنا ده کله کم وخت تنامو معنا ده ته وده کېږي او تنامانې معنا ده تاسو دواړه وده کېږئ. متا تنامان تاسو دواړه کم وخت وده کېږئ یا تاسو دواړه کله وده کېږئ هغه ورته جواب ورکوي ننامو معنا ده موږ دواړه وده کېږو یا موږ ټول وده کېږو خو دلته کې موږ صرف د دوو کسانو معنا اخلو. ننامو موږ دواړه وده کېږو بعد العشاء د ماسخوتن مانځه نه پس یو عشا وي عشا د ماسخوتن روټۍ ته عشا وایي او یو عشا وي په عین باندې کسره نو دا د ماسخوتن مونځ ته وایي. نو ننامو بعد العشاء موږ د ماسخوتن مونځ نه پس وده کېږو ننامو موږ وده کېږو بعد العشاء د ماسخوتن مونځ نه بعد یا د ماسخوتن مونځ نه پس. بعد معنا تاسو بعد هم کولی شئ او پس هم کولی شئ دواړه کولی شئ. نو دا زمونږ د نن ورځې درس تاسو د دې ځان سره سکرین شاټ هم واخلئ او بل دا تاسو ځان سره ولیکئ د هغې نه پسې بیا یو ځل واورئ انشاءالله دا به تاسو ته مضبوط یاد شي بیا به تاسو نه کلم نه هېرېږي. دا جملې بیا تاسو ځان له په خپل ژوند په یعنی عام معاشره کې ځان له استعمالولی شئ که چا سره تکلم کوئ. دا زموږ د نن ورځې درس راتلونکي درس پر اجازت غواړو. هذا هو المرام والله اعلم بحقیقة الکلام.